أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پرون شپاڑسم دسمبر 2020 چې دا ورځ په یو خوا د پښتنو یو لویه غمیزه وه په بل خوا په دې غمیزه د پاسه یو بله غمیزه د علي وزیر گرفتاری علي وزیر په داسې وختونو کې گرفتاریږي چې یعنی پښتانه حق غواړي پښتانه حق څنګه غواړي د پی ټی ایم جلسې وګورئ من دې ژاړي اوښکې تویوي ماشومان ژاړي دا د اوښکو تویولو پراسس کې هم نیول کېږي په یو خوا په کراچۍ کې په علي وزیر اف آی آر کټ کېږي د ده گرفتاري کېږي په بل خوا په دغې کراچۍ کې په روان پر وژنې کوي د هغې نه کېږي دغه یو د تعصب دغه یو د جبر دغه یو د ظلم پالیسۍ پر خلاف به پښتون ژغورنې غورځنګ مبارزه تل دوام لري خو د علي وزیر د گرفتارۍ د دغې ناوړې پېښې پر خلاف به سبا په 13 دسمبر 2020 ته چې چېرته هم پښتانه آباد دي او د دوی دپاره ممکنه د احتجاج هلته به د پښتون ژغورنې غورځنګ د چترې لاندې احتجاج کېږي په 6 دسمبر 2020 به په بنو جامی خیل کې په دې حواله سره غونډه کېږي جلسه به کېږي هلته د علي وزیر چې کوم گرفتاري ده د دغې د راخلاصولو دپاره به غوښتنه کېږي او چې کومه د هغه ځای خبرې دي هغه به هم په هغه ځای کې شامل وي په 18 تاریخ به په ضلع خیبر کې 18 دسمبر 2020 ده د اتوار په ورځ په ضلع خیبر باړه کې د پښتون ژغورنې غورځنګ یوه لویه جلسه ده چې په دې کې به د علي وزیر د راخلاصولو غوښتنه کېږي هم په دې جلسه کې به د ضلع خیبر چې څومره نورې هم جمله مسایل دي هغو خبره هم کېږي د دې نه علاوه پښتون ژغورنې غورځنګ یو ښه مضبوط د وکلا ټیم هم د علي وزیر د کیس د دفاع لپاره سټ کړی دی نور هم چې څومره هم قانوني سولایز او سیاسي لارې دي هغه به د پښتون ژغورنې غورځنګ هر غړی سره د مشرتابه په کار راولي او د علي وزیر دغه نیول یوازې د ده د راخلاصولو هم نه بلکې د داسې عملو د غندلو او بیا چیرې نه کولو دپاره به دا مبارزه دوام لري روانه به وي ملګرو پښتون ژغورنې غورځنګ دغه چې کوم محدود اعلان وکړ دا د دوی فرست سټ دی اول ټوک یې دی دغه نه پس به په یعنې په دې څو ورځو کې دننه بیا په دې حواله سره بیا موږ تاسو ته خپل پیغام د تحریک له اړخه جاري کوو چې نور کوم کوم ځای کې کوم کوم اړخ مزاحمت کول دي یوازې په دې څو جلسو باندې دا خبره لنډه نه ده بلکې په راتلونکي کې به د نور مزاحمت هم د سیاسي لارې سیاسی لارې مزاحمتي لارې د سولایز طریقه سره دا مزاحمت جاری وي د پښتون وطن د ښه ژوند لپاره د لر او بر وطن د سولایز ژوند لپاره به د پښتون ژغورنې غورځنګ مشران کشران ټول وګړي یو موټی په اتفاق اتحاد ولاړ دي او سند حکومت چې هلته د سیاسي پارټو حکومت دی او تل هغو سیاسي پارټو دا ژمنه کړې ده چې موږ د پښتنو سره ولاړ یو هم نن یې ورځ ده چې دوی وښایي چې څنګه دوی د پښتنو سره څومره کلک ولاړ یو دا اف آی آر سند صوبایي حکومت لرې کولی شي پښتانه باسیته کام د سند حکومت ته غوښتنه کوي چې دوی دا اف آی آر واپس واخلي د سند په خاوره د پښتنو ډېرې اوښکې تویې شولې ډېرې وینې تویې شولې زه وایم بلکه زموږ ټول تحریک دا خبره کوي دا غوښتنه کوي چې مزید د سند خاوره د پښتنو د آزاد سبب نه وګرځي سند او پښتانه او سندیان او پسې نور آباد قانونه تا د ورورولۍ ژوند غواړي د دوی په منځ کې هر څوک چې داسې منصوبه راوړي چې هغه نفرت جوړوي هغه چې موږ د منځه یوسو هغه ته ټول په یو ځای ولرو خدای مو تل آباد لره خدای مو خوشحال لره پښتون ژغورنې غورځنګ ټول تنظیم دا مظلوم او د تحریک د ټولو غړو سره کلک ولاړ دی.